جی د ژغ قدرمن زه د فارسټ افیس ونه کې موجود یم. نن دلته ډېر ځوانون او ډېر مشرون راغلي وي. دا د څه شي د پوره راغلي وي موږ چې کوم ډي اف او دی سلیم مروت د یغ نو موږ پښتنه وکړي یغ نو معلومات وکړي چې توس دغه میټینګ نن څه شي ترغوښته و د مشرون ځوانونو نن څه شي ترغوښتي وي. دا میټینګ موږ د دې لپاره راکال کړی و چې د خلکو سره د زمون 10 بلین افارسټیشن پروجیکټ چې کومه منصوبه ده د دې اغراض او مقاصد ورته بیان کو. د نه علاوه چې د کې څوره مطلب د کارونه موږ د کال کې یا د راتلونکي کالونو کې کولې دي هغه باندې د دوی ته یو مختصر غونډه جایزه موږ پیش کو. نو هغه کې ټولو نه یو اهمه زمونږ چې کومه اکټیویټي دی زمون کار دی هغه ژغرۍ چې کوم ورته انګریزي کې کلوژر وایي. په هغې سلسله کې دلته چې کوم زمونږ ځنګلات چې په دې پخوا کې خراب شوي دي څه په وجه باندې هغه ځنګلات موږ دوباره خپل هغه نارمل حالت ته راولو چې هغې کې کوم د ونو بوټو کمی دی هغه ونو بوټو کمی موږ پوره کړو. او چونکې د جنوبي وزیرستان دپاره یو غټ ټارګټ ګورنمنټ مختص کړی دی چې هغه 800 کلوژرې 800 ژغرۍ کول دي. یو قسم 800 مطلب دا د نیو جابز خلکو ته روزګار ورکول دي. خو هغې سره سره مطلب دا د دوم مقصد چې کوم مونږ اهم مقصد دی هغه دا دی چې کوم زموږ ځنګلات خراب دي هغه خپل نارمل سټیټس ته راولو د دې نګهبانو چوکیدارانو او د دې قوم په تعاون سره. سلسله کې نن د کوم مشرانو سره مونږ مطلب دا د مخکې یو 2-3 پیرې میټینګونه موږ سره شوي دي. بل چې د کوم جنگلات مونږه په نښه کړي دي چې په دې کې به دا کلوژرې د ژغرۍ کوو په هغې سلسلې چې موږ سره دلته مقامي یو تنظیم دی فلاحي تنظیم دی چې هغې ته وانا ویلفیر اسوسییشن وایي. دوی ته موږ دا کار حواله کړی و چې دوی موږ سره مطلب دا د سوشل ارګنایزیشن کې د نه علاوه لکه مطلب دا چې کوم هغه ځنګلات چې کوم خراب شوي دي هغه راته ټارګټ کړي چې یاره جي دا ځنګلاتو کې دا پوټینشل شته چې موږ مطلب دا که دا ژغرۍ کې راولو نو دا به نارمل حالات ته راشي. نو دې سره به دغه جنوبي وزیرستان چې کوم د ځنګلاتو کمی په خوا کې راغلی دی پخوا دورونو کې مطلب دا د هغه څه په وجه باندې یخ شوي دي هغه دوباره نارمل سټیټس ته راول. نو موږ د وانا ویلفیر اسوسییشن واوا هم مشکور یو په دې سلسلې چې زموږ کار یې کافي حد پورې آسان کړی دی. اوس دغه وې د ډي اف او سلیم مروت خبرې چې تاسې ورودلې نور درېمئ چې خپل وطن شین کې په خپل وطن کې بیټي ولګوي او چې کوم بیټي ویلوړ دي چې د هغې موږ حفاظت وکړي. اې کې وزیر ژغ نیوز ونه.